سلامونه او نیکې هیلې افغانانو ورونو هر شی چې په ایماندارۍ وکړي، هر شی چې په اخلاص وکړي، هر شی چې د وطن پرستۍ وانه وکړي، هغه کار کې ته کامیابي مومي. الله در سره ملي. هغه انګریزان یو لفظ استعمالوي وایي everything is possible، یعنې هر شی امکان لري چې ته وکړي. یعنې سپوږمۍ ته که وغواړې سپوږمۍ ته هغه کافر وخاته. نو په دې اساس موږ همیشه دا خبره کومه چې موږ تاسې په افغانستان کې باید چې 4 غټې مدرسې ولرو، په افغانستان کې 4 غټې شفاخانې ولرو چې د نور د محتاجین، په افغانستان کې غټ پوهنتونونه موږ تاسې ولرو، نو د نور د ملکونو د محتاجین نه به خلاص کړو. او دا ډېر اسانه کېږي. نن به زه تاسو ته مثال در کوم د خپلې په ننګرهار په کامې ولسوالۍ کې چې موږ هلته یو مدرسه جوړه کړې ده 14 کاله مخکې. دا ما نه غوښته چې په فیسبوک تاسو سره دا خبرې وکړم، خو ملګرو مجبوره کړم او د تشویق په حساب باندې چې دا کار امکانات لري. نو زه تاسې وانه اول د دې مدرسې ورکوټ کلیپ ګورم، خو د کلیپ دغه نه مخکې به دا ویډیو شیر کوئ، دغه پیج به هم د هغې مدرسې ما ورکړی، دغه به هم لایک کوئ، خپل پوره تعاون به ما سره کوئ، ځکه دا د الله د رضا کار دی، زما شخصي کار نه دی. نو تاسې دا ویډیو وګورئ، بیا تاسې سره خبرې کوم. زبایما وړی د مرخوب من براشي مان بای خدایا، مان بای خدایا د دیدن مزهم قضا شي. زبایما وړی د مرخوب من براشي مان بای خدایا، مان بای خدایا د دیدن مزهم قضا شي. زبایم وړی تک سپینا ورځ را سره سما یاري نکړي، تک سپینا ورځ را سره سما یاري نکړي. مونږ ترې سم خوند اخیستی نه وي چې بېګا شي. مان بای خدایا، مان بای خدایا د دیدن مزهم قضا شي. زبایم وړی تاسې ویډیو کته افغانان ورونو 14 کاله مخکې قاري صاحب نور اکبر چې په دوبۍ کې دی، هغه د هغه ملګري او قاري صاحب عبدالقاهر چې فلحال د دې مسؤل دی د دې مدرسې، او زه موږ راولګېدو چې موږ غواړو چې په خپل کامې ولسوالۍ کې موږ یو داسې منظم مدرسه جوړه کړو چې هغه هم دنیایي تعلیم وي هم دیني تعلیم وي. شکر الحمدلله په هغې کې الله تعالی موږ ته ډېره کامیابي راکړه او موږ دغه مدرسه جوړه کړه چې فلحال په دې کې څه د پاسه 200 شاګردان سبق وایي. او د دې نه ډېر علما فارغ شو، د دې نه ډېر قاري صاحبان فارغ شو. خوا کې ورسره بله د جنو مدرسه ده، او دا داسې په حساب موږ جوړه کړې لکه ډاکټر ذاکر نایک مدرسې چې دي په انډیا کې، چې یو ورځ شاګرد رانه شي ټلیفون کېږي، پوښتنه کېږي. نو د دغې د مدرسې اولني کارونه چې موږ دغه چې موږ ورکوو دغه مالی د استادانو یا د دې مدرسې خرچ او څه ناڅه موږ د ملګرو به پرې کوو، خو د ډېرې مودې نه د دغه مالي کوم د دغه تنخواګانې چې دي دغه د کلي خلک ورکوي او د دغه جلال آباد څه کسان به وي. نو ستاسې نه په کلکه غوښتنه دا کوو چې زموږ ستاسې ولسونه ډېر غریب خلک دي، ستاسې چې څومره وس کېږي دې مدرسې سره خپل کومک او کتیم شي. او دا داسې مدرسه ده چې ما راته وویلې چې بالکل د ولسوالۍ په خوله کې ده. او شکر الحمدلله موږ په ټولو ولسوالیو په ټولو ولایتونو فخر کوو. خو که هغه ولسوالي ده چې تاسې وګورئ چې هلته وروره امن امان دی. په 18 کاله کې په کامه کې هېڅ شی امن شو، ولې چې هماغه دواړه تعلیمونه پکې روان دي، هم دنیایي هم دیني. نو ډېر دغه شان دي د الله کې چې ډېرې ولسوالۍ دي شته دی چې دا شانې کار کوي، خو کوم ولسوالیو کې نه دي. الله تعالی دې وکړي چې د کامې د ولسوالۍ فوټوکاپي والي. نو شکر الحمدلله زمونږ ګټه دغه ده. زه خپله دا وایم چې څه ناڅه مې کړي هغه د یختو عمره کې مې په دې مدرسه کې بنیادي کار کړی، هغه به زما په قبر کې به هغه په کارېږي. دا د لندن موټر او د لندن بلډینګونه زما په کار نه راځي. اصل ما ته چې دین دی. نو تاسې خپل کومک هم دې سره وکړئ، دا پیج هم شیر کړئ افغانانو ورونو. او د دې کې داسې استادان ما کتلي، ما څو ځل د دې ته زه ورغلی یم، د دې مدرسې نه ما لیدله کړې، ځکه زه د هماغه ولسوالۍ سره تعلق لرم. داسې استادان ما لیدلي چې هغې په
معمولی 15 کلدار د میاشتې کار کوو هلته ماشومان ته مې سبق ویلو نو دی به په موټر سایکل تلو راتلو نو ما به ورته چې استاده 15 استاد دی موټر سایکل د تیلو هم نه کېږي ما ته ویل چې خالي د تیلو پیسې وشي نور زه د الله د رضا لپاره د ماشومانو ته سبق ښیم چې زموږ افغانستان کې تعلیم او دیني دغه زده کړې ورته وښیم نو دا یو ډېر ښه دغه دی باید موږ تاسو سره کومک وکړو دغه تشویق کړو دغه پیج لایک کړئ او دا زما د ژوند هغه شیونه چې تاسو ته مو ویلي چې انشاءالله کېږي خو چې کله انشاءالله د رسول خبر روانه او کلاري شوه انشاءالله چې موږ تاسو د عهد وکړو په دې اروپا کې هم به انشاءالله موږ دا شانې مدرسې جوړو چې څنګه منظم ده هم به شفاخانې جوړو هم به پانتونونه جوړو او دا کېږي دا ډېره اسانه خبره ده چې صرف ایمان موجود وي او افغانیت موجود وي او اخلاص موجود وي نو په الله سپارم دا ویډیو را سره شیر کړئ او دا راته ورکوټه غوندې ما خپل یو کار وښودو چې دغه کار ما کړی او الله تعالی دې راته د هغې دنیا په حق کې نورو ملګرو ته نو کومک ورسره وکړئ د کومک ډېر سخت ضرورت دی ځکه چې څه د پاسه 200 شاګردان سبق ویل ته د استادانو تنخواګانې دي نور کتابونه دې شي ته ضرورت لري جومات یې غټه مدرسه ده تاسې کولی شم چې څوک ورولېږئ او د دغې دوره وکړئ په الله سپارم دغه ویډیو به را سره شیر کوئ او الله تعالی دې په افغانستان کې امن او سوله راولي او الله تعالی دې په افغانستان کې داسې مدرسې نور هم ډېرې خدای په امان زبیما وړی د مرخوب من براشي مان بی خدایا